عمران خان یو امی سړی دی جی ګیره په مخ نشته دی جی برېتیم نشته دی بالکل عالم هم نه دی خو مونږه داسې زنانو سره په سټیج داسې نه دی لیدلې څنګه چې دی ناستوي داسې مونږه زنانو سره نه دی لیدلې چې مریم نواز صاحب رحمت الله علیه راشي او دی ورته په سر باندې لاس ږدي داسې مونږه نه دی لیدلې عمران خان د ځان ته عالم وي د علماو په جامه کې دی هغه کردار لوبوي چې مونږ چا ته دا ویلی نشو چې مونږ علما یو نو مولانا صاحب چې دا کم څه شروع کړي دي په دې باندې دا د سره چې کوم خپل کارکنان دي دوی دی الله حاضر او ناظر کی ستا چې مریم صاحب را روانې دی ورته پاڅیږي استقبال ته لاس پیږدي په سر باندې ورته لاس ږدي یا دله په اوږه باندې لاس ږدي نو دا خو په دې ټیم کې زنانه راغله آیا داسې پردې زنانه ته پاسېدل اسلام کې جایز دي عالم دی پوهېږي عالم دی به حیثیت یو عالم فردا پرز ده خو دی وایي چې زه مونږه په دې طریقه باندې اسلام راول زاړو ته اسلام راول خو په اسلام کې چې ته کوم اسلام راولي دومره حدود خو مه کراس کوه چې هغې باندې علما بدنامېږي بل نو تاسو مولانا صاحب مخکې ویل کنه چې د ښځې حکمراني چې کوم دی دا ناجایزه ده نن سبا دی مریم نواز سره په سټیج باندې ولاړ دی اوږه په اوږه باندې نو دې باره کې څه وایي ما خو تا ته وویل چې مولانا صاحب د اوبو مئی دی د هر هغه مجلس کې خوشحالی که هغه هر قسم مجلس ګوره زه اسې ساده خبره به زه تاله وکړم عمران خان یو امی سړی دی ګیره په مخ نشته دی برېتیم نشته دی عالم هم نه دی خو مونږه داسې زنانو سره په سټیج داسې نه دی لیدلې څنګه چې دی ناست وي داسې مونږه زنانو سره نه دی لیدلې چې مریم نواز صاحب رحمت الله علیه راشي او دی ورته په سر باندې لاس ږدي داسې مونږه نه دی لیدلې عمران خان بل لیډر مو داسې نه دی لیدلې د ځان ته عالم وي د علماو په جامه کې دی هغه کردار لوبوي چې مونږ چا ته دا ویلی نشو چې مونږ علما یو نو مولانا صاحب چې دا کم څه شروع کړي دي په دې باندې دا د سره چې کوم خپل کارکنان دي دوی دی الله حاضر او ناظر کی ستاسو مولانا صاحب چې زه ټیک شو تاسو خدا باندې کوي ستاسو علما وی چې راځي دا خو سیاسي خلک دی سټیج کې راځي بابا جان نشته دی نو چې بابا جان نشته زه سټیج کې رااله د سټیج نه علاوه چې مریم صاحب را روانې دی ورته پاڅیږي استقبال ته لاس پیږدي په سر باندې ورته لاس ږدي یا دله په اوږه باندې لاس ږدي نو دا خو په دې ټیم کې زنانه راغله آیا داسې پردې زنانه ته پاسېدل اسلام کې جایز دي عالم دی پوهېږي عالم دی به حیثیت یو عالم فردا پرز ده خو دی وایي چې زه مونږه په دې طریقه باندې اسلام راول زاړو ته اسلام راول خو په اسلام کې چې ته کوم اسلام راولي دومره حدود خو مه کراس کوه چې هغې باندې علما بدنامېږي د دومره حدود کراس کړو چې مریم نواز صاحب راځي او دی په بره لاس کې دي نو ډېره د افسوس خبره ده د چې دا کوم علما دي چې وایي چې زه د دومره علماو سربره یم زه دې علماو ته حیران یم جي دا پلانکې شیخ دی دا شیخ الاسلام دی دا شیخ القرآن دی دا شیخ الحدیث دی زه دې ټولو ته حیران یم چې دا غټې غټې نامې دي چې آیا قرآن کې سنت کې بخاري کې مسلم کې ابو داود صحاح سته و کې دې ټولو کې دا خبره شته چې فردا پرز دوی اوس خپل عالم ته یو سړی په میډیا ما ونه لیدو چې ما خپل عالم ته ویلي چې داسې مه کوه اوس پورې چې دا څومره ماتحت علما دي خو خيار علما دي قابل خلک دي خو دا دومره په د پاړوګر سه په دم کې راګیر شوی دي چې خپل پاړوګر ته دانش ویلي چې دا کار دی غلط دی